2 میلیاردو ډالرو وزرګونو سرتیرو د سرونو په قیمت بایللی سودا ته د امریکا حکومت حیرانته د امریکا د پوزلوئی درستیز جنرال مارک میلي خبرداري ورکړی چې خایي ل یو تر درې کلونو یو ځل بیا افغانستانه په دوی بریدو شي United States مکبد امریکا او د امریکا خلک له هغو بریدو نو څخه خوندې او ساتو چې له افغانستان څخه پیخیدونکې دي دا چل قائده او دایش دغه بل افغانستان څخه پر امریکا بریدو کړی یو واقعي امکان دی دوی کوول چې پر اطلنټیک یا تر دریو کلنو کې امریکا ته وګرځي دا امریکا دفاع وزیر لوید آस्टन لوید راستیز مارک میلی او د مرکزی قمانداني عمومي قماندان جنرال فرانک مکینزي د سناجرګي د وسلوالو خدماتو د کمیټي د استاذو د پښتنو په ځواب کې تقریبا ورته ځوابونه ورکړي د امریکا دفاع وزیر ویلي ک دو نیم زره امریکایي سارطیر افغانستان کې وای خایي حکومت نه وای سقوط شوي لوید آस्टन پورنا سې په دول د افغان پوز په پو پاشل کې دوه حیراني خوللې په حقیقت کې چې د وخت په توګه چې هغه افغان پوه شو چې موږ غوښمو متحدینو جوړ کړو په ځینو مواردو کې آن له یو دسکولو پرتا او pašل شو او موږ ټوله حیران پریخو خو لید آस्टन په نیهار کې هڅه کړې چې تریو بریدا افغان لورې هم ملامت کړې آस्टन ویلي د افغان مشانو ترمن د افاساد او د سرتیرو ترمن د دې منځمي او جمعني ادارې نه موجودیت د حکومت د pašل کېدو لامل وو امریکی निजामیان د سناتورانو ترغونو د هم ورتي راکړي چې له افغانستان د ځواکونو وستلو پریکړې او پایلو په ټوله نړي کې د امریکا باور ځانمن کړي دي تر دې دوه نیوړاندې د امریکا د بهرنی چار وزیر انټونی بلنکن له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د وټلو پر د سنا جرګې له سختو نیوکو سره مخ شو او ځینو یې اند استعفا غوښتنه هم وکړه خو د امریکایي निजामیان تازه سرګندونو ته تا د سپینې مانې خبرګون بیا د ولسمشر جو بایدن د پری کرېپوم لا تړ دې د سپینې مانې وایندې جنسا کې ویلي ولسمشر جو بایدن ته د निजामي مشاورینو لوخا وی شلشوي نظریات ورکول کیدل